दिलों की धड़कन व शरीफ हमारे सबके दिलों की धड़कन व शरीफ तमाम मसूमों को लाया है वो करी तमाम मसूमों को लाया है वो करीब हमारे सबके दिलों की धड़कन व शरीफ हमारे सबके दिलों की धड़कन व शरीफ الله الرحمن الرحیم السلام علیکم سرا جارفو حاضر ده د کال 2000 سالی رښت انتخابات په حوالہ خصوصي خبرونه سرا دا هم موجوده د پی کے یو کم اتیا تاجابات کې تاجابات یو ډیر پسمان دی لا کړ په تیر وختونو کې هم تاجابات تر کې او پرمختګ ته هیڅ قسمه پام نه لرنه شوي ته څنګه تبخکار ایجاد واخدې تاجابات حالت سره په دې حواله خبرې طریقو د دې ځکه مقامی خلک د غي سر به خبرې طریقو چور بچاله ورګې جر اتون کې وخت په سوق منتخب کای سوق بردي سیمه د خلکو چې کم محروميات لري کم حالات د بدل کینو خبرې طریقو کو د دې ځکه کم مقامی خلک د غي سر خبرې طریقو السلام علیکم السلام علیکم ورحمت سمرو وخت نو دل توسيقي ډير وخت سمرو ډير وخت سمرو شو ينه تقريبا شبيته کاله شبيته کالو شي تاسو دل توسيقي لكاستو مرخب دومره ني خوش بيته کال توسيقه ها درته وټ بچاله ورکوي وټ بچا خيره جلال خان تورکو جلال بي جنو ها خسړې دې خو کاونو پراتو کیه دغه بو کی جلال سره مملات ورګ بوت بچاله ورګ بوت په ان شاء الله جلال خان تا ورکو نو دا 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 فاست تایم نه کنا نو دا م مونټری کوچ د څنګه دی چاله بوت ورکوې حالات ولې دي زیات خراب جلال خان تا بوت ورکوې ان شاء الله دلارې کوسی د خوري زیات خراب دي وې نه یا نکاسه نظام یا نور دا سو وجه کې دي دا ورونه چاندې کړی پته ما کارو په نه چاندې کړی جلال bale کارو نو کی دا په ان شاء الله او تا په آزاد ان شاء الله باندې باندې باور لرو ان شاء الله کول ور ورلري ان انشاء الله ځلاوبه کی ډیر مړنه ها ته وای سپوزیشن دې تخرا تخپل پوزیشن خایل التهاله ډیر زیات خراب دي نه چاله ووټ ورکي جلال خان ته پیجن جلال خان پیجن ملاقات دی سرکل کل کیږي هو سره نه مې دی شوی اندره شی بیا مو ووټ ورکي ها چانه بده اوريدي لږه خري کنه خسرای دی او چانه اوريدي لږه چانه مې اوريدي لږه خاله کاوټ بخامخه غل ورکړي بالکل به ورکوم زه تا خبرې تری وتا سورې چې کوم تاجابا دي چې کوم د پی کې یو کم اتیا هلکی چې کوم عام خلک دی غیسر به هم خبرې تری کو چې کوم حالات دي به په خاص توګه عام خلکو دا خبرې تری هم کوي چې د عادی وخت ضرورت د خلکو لري چې هغه د ملک او کام په ګټوي زکه چې دو خلکو ماشی تور باندې ارزیا ته کمزوري شوی دي دا کتون کو ته به دام خاريچ نه په خور تاجابات چې کومه لاري کو سيدي یا کم د ديزه تعليمي صورتحال دي یا په صحت په حواله کومه تلشي نو دا مسایل د رپار داخ کو ضرورت دي چې غملک جوړول شي ملک مضبوطول شي ملک په معاشي توګه باندې مضبوطول شي دا مسلې دي ټول په دې خبرې طریقو نور عام خلکو سره ورون دي بزو چې نور خلک عام خلک په دې حواله سوي دسر اسروم پدیځه د پی کې وکم اتیا کیو ډاکټر سره ملو چې اگر اته ویره مون خبرې کول نه و خندل چې هردا ذکر دي کسوک د ګردو مریضانو یا چا په ګردو کې کانی نو اتې جون پدیل را باندې شین بالکل د ګردونو کاندم په اساس سر غردي مقصد دا و چې کارونه نه لري شوی او ډیر لارې کوسي کندې کپرې دي حالات ډیر خراب دي او دی وخت د خلکو ضرورت دی څوک چې د ملک حکومت پګټوي درته وي سمره وخت نه دلته وسیګي او سبا سو جم سکړي خلک هم انتخاباته راپار یره من خو ډیر دسي 15 20 سالو شوم ګسیګ دلته او وسم انتخاباته کېم دا رايده چې جلال خان ته ورکوړی او مخبل قوميانه ایزان ټولو مدارا چې ټولو تمنګ مثال جلال خان ته وډول کو او جلال خان ته واچو 13 ځل څسر کوم خلکو اچا د ور کړیو ته زال دلته شاکر ورتوي په د سپينه وړي کې هغه تای ورکړاو اوس ان شاء الله چوس به جلال خان دا صبحي صبحي سوقره دي سيد نه لکه وزير سوق پاتيشه استاد يره خو دلته مونږ ته دمره غنوخه لکه پټنه چې سوق په پاتېو خدوم را خبر شي چې شاکر خان تای ورکړاو ديره موننه مونږ به خبره ترې کو چې کم د ديز نور مشران دي غيصره به هم خبره ترې کو زه چې ديز کې هغه خلک دي چې هغه بالکل د یو کوم خلک دي ناغي آ... ا وټ چکم ده ده ځل یو اهد کړی لري چوٹ بچاله ورکې ده وټ په حوالہ باندې خبره چاله با وټ ورکې له یوټ په ان شاء الله چې جلال خان تا ورکو جلال خان پیجنې ول نه پیجن موږ خپل عزيز خبرداروزه او, او سم راوخنه عدالت تاسو سوسیږي نو سګانې د لارې کوسي د حالت ولې دې زیاده خراب ولا جواز ده جو خو بس لارې کوسي ډې خرابې دي موږ عدالت خپل 15 سالو سېګو دلته او چ بارانو شي بیا څنګه حالات لار کوسو تا کرا تکسي بس باران هوجو جو بس ماخه خټه مټه جوړيږي لار کو سيده خبره لري او ولګت جلال چوٹ ورکينل تاسو دي زپار بکارو کې دي زنده په ان شاء الله وليبنه کوي جلال خان چوکي بس لارو جوړي بس جوړي سي سي ډيره مننه خبره ترې بکو نور مشران مونږ سره موجود دي سمره وقنو سي بسم الله الرحمن الرحيم تاسو ورې مې رباني شي دې زتون چکر راوالو او حالت معلوم کوي زموږ د ټاکې کې دا سي بټي سنت سالګېږي جی مسائل خوندل تدریزياتی پتیر وخت نه دی حل شي یاره د 2013 نن لیکو ته چې کم دی بیا پکې چا کار نه دی کړی د پیټي یې په وخت کې چې کم دی کنه دا کارونه شي دی جی خو دا پیټي نه باغیا چې دومره کارونه نه دی کړی پیټي خو 2013 نن راغلی او اغې نه پس اغې نه مخ نه دی شي وی اغې نه ارین اما کین دی شی هغه پاسې بیدي دا ټول کوم د دي وزیرلار راغله کنا دي کومد دي کې صوبایي کومتونو د کې کارونه شی وی دی جی اوټ بچاله ور کې دازل یار داس لا فیصله نه دا کړي ها وا بس په ګورو نور جی ښه کس چې هغه اوټ ور کې جی جی چې پتا تلګي دا سړې ښه سړې کار کوي جی کار په کار دی کنه مونږ نور مونږ ته دیو عوام ته دی سوار کوي خو پجیم کې دی وس جمی دی بجلی نشته په وله کې دی ګیس نه وی 75 سر و شو چې دا درې مسالې ده ټول پاکستان دی تاسو دې بار کې تاسو ما نه پته لګیږي او او بل ځوان موږ سره موجود دي د کوټه خو ډیر زیات تسوینه لګولي رچا تسوینه ده تاسو په خپل باندې حساب کوی څوک دي درته تسوینه خو ډیر زیات لګولي وډ بول ورکې او کناسي چلول کې وسره ان شاء الله تعالی دې عزيز ان شاء الله تعالی خامخه به تور کو پینش پګوټه کور کې ان شاء الله 15 پګوړه ده بهي انور سمندر ته لې ان شاء الله تعالی سره و هو به انور څخه خدمت خامخه خپل لغه با سره کوم مشکلات وسه حل کو دې نو وړاندې تاسو چاله وټور کړئ دې نو وړاندې مې چاله هم نه د ورکړې ما پیر ازل جره خان ته وټور کو توب ډېر زیات حالت خراب دی لکه لاري ګوسی کند کپر دی نو نکاسه نظام ټیک نه سوه جراتیر وختونه کارونه نشي نو ولای نه سم نشي بس هر څل اخپل وخت پوره لږه کوي مس کلیکشن وخ راشي تر اجازه نه پسه به ناراضي اته راتوه دلته ډېر خلک راغلي یوټ به مغخته بیا چې پاس شي وی تلین واپس راغلي ته پوسټ کړه استاسو کنه په تبې ته پوسټ مپوز نو سوه جلال خان نه د پاره ګور نه بغیر مخ کې مونږ نه پر خدمت کړه کوم ځای کې مشکلات راغله یې مونږ نه پر ولال د همیشه د الله تعالی کامیاب خوشاله لری امین خبرې ترې تاسو ورې ځوان خبرې ترې تاسو ور دی چې جلال خان چې کوم دی هغه په سماجی او د خیر خېګړې په میدان کې هم دا غړي زیات خدمات دي بلکه دا غي سمره کور نه دا غي خدمات دمر دي چې د خلک منی او خدایي مقامی خلک غي ومنله دا وخت مو موجود دي په خور په پیکه یو کم اتیه تاجابات علاقې کې موږ نور خلکو سره هم خبرې ترکو مشران سره خبرې ترکو ځوانانو سره خبرې ترکو چې غي د دېزه په حواله سو یو بیا په خاص توګه چې کم راتلونکي عام انتخاباتي پدې کې ډوډ چاله ورکې نو وړاندې بزو څر نور مشران موجود دي بلکې په شر برابر خلک موجودي غیزه خبره تریکو درته و چې وډ بچاله ورکو وراتون کوم انتخابات او به ان شاء الله عمران خان له ورکو او واسه غاده ملک خپازت کی اوام خپازت کی ان شاء الله مونږ عمران خان ان شاء الله ورکو ته بچاله ورکو مولانا پزرحمان ته بچاله ورکو ان شاء الله او په دې جی واي 달تا دغه هلکنه اتو لهک درويش لار د پیک وناسينه ان شاء الله به باري اکثریت سره پاس کو او بلې ان شاء الله یقین بداوی چې پختونخوا چې موږ د جی یو اې نه وزیر اعلی جوړ کو ان شاء الله د به داوام ته خدمت صحیح و کی چې کچې د کرپشن نه پاک خليت مهرباني اوټ پر جلال خان نوم ورکو ده خیره جلال خان جلال خان دم کلیواله ده بالکل خدمت کی خدمت کی ولر دی ان شاء الله کار بکي او الله دې وس بري ور کی ورته امنګ سره موجود دی په کے یو کم اتیاچکم د پاکستان مسلم لیگ نون لاړه نامزد امیدوار دی جلال خان موږ سره موجود دی خبرې تر بو سره کو چې کما د پی کے 79 یعنی پی کے یو کم اتیاچکم حل کړ په دې کې په تیر وختونو کې څه شي وی دي جلال خان د یو نوي سوچ د ځوان کلو نه منند په توګه باندې میدان ته راوټیری په پړون بي زل راوټیری میدان ته چې سیاست کې قدمي خیره خبرې تر بو سره کو چې سوجه سیاست تراله یا د دې اولس غم او فکر دی تر دا واخ election د یو پاکستان مسلم لیگ نون لاړه د یو امیدوار په توګه election کی د کال 2000 ش په تم فروری د عام انتخابات چې کم کیږي په دې کې برخه خلی خبرې تر بوسره کو جلال خندر ته وې سو وجو چې تاسو سیاست کې قدم کی خو سم داسې وکړه څه کمیا نه کمیم وکړه تر خلکو محرومیت نه خلکو پسمنګی بسم الله الرحمن الرحیم سراج لاله ما خو خدا شتش ریشاره باندې وسیاست کله سې اراده نو کړې په خوانه چې مخکینه مې سې سیاست اراده یا کال مخکې اد وي یاد لري یا پینځه آ... خدمت هو شکر دې الحمدلله زه ډېر مخکینه کوم او زما یو شوق دی چې د خلکو خدمت وکم خلکو سره منډه ترډووا خلکو کارونه وکم نو آ آو بس اول اف ا سڈن بس مرګرو یاران او دوستان اوراته وی چې بس خدمت ته کړه دې خډیر او دا څوک چې بس سیاست ترودانګ نو بیا می هਲکا سټډي کړه هਲکا ډیر زیاته پسماندله نو بس ځړه ځړه می بس نو رګوزاره و نه کا مې سیاست تراشم فا <تصفح> هلک کم سدا څوک تر خلکو غ مهورمیا نه خلکو مسایل دا څه خبرې مو کوي چې تاسو وی چر زده کز منتخب شو مراله حکومت کړه له نو دا مسایل به ختمو مر خلکو هلکوم به هر ډیر مسایل دي دومره مسایل دي چې خپل ورځ یو پرګرام لزوته لوم نو دومره مسایل راټوي یو مشرش کاسو نو دومره مسایل راټوي چې په خره کې نو غږ پهوري مور ته خنده او کومور ته چې دا سې نیټه وسره وای چې یو دویمو ادرا لوکا نو دومره یو لیست را لراکو نو مسایل ډیر زیاتی انفراستراکچر کې بالکل کار نه شي وي بجلی بالکل داس داسے ایریا دے دے ریگی سائٹ سائڈ گئی کی چوبیس چوبیس گھنٹے ہوم بجلی نہیں گیس ڈیرا زیادہ ایشو دا ایجوکیشن رزیات ایشو زیادہ چی بالکل تعلیم معنی بالکل فوکس نہ دے سب اور تعلیم کو بس یہ اہم شہ دے اور شو دا حیات آباد ایریا حیات آباد کے خو نور خو شکر دے الحمدللہ حیات آباد کو پورش ایریا دا موشلي خلق بکي میڈل کلاس دی یا اپر کلاس دی نو حیدరాబాద్ کې په پیس باندې بالکل کار نه شوه او انفراستراکچر سیورج چکم دی غړي ډې زیاتې ایشو چې کله باران وشینو دا سیورج چې بس یو هنر پکې را خوشي نو ایشوز ډېر زیات دي بس دواکورا لا چلارا رحمت را کیود خلکو مسائل حل کړي شو هتا کاله پدی حلقه باندې پاکستان تحریک انصاف حکومت کړي انسګنې د خلک د غي په حواله تاثیرات لري تاسو چې حلقې ته لاټ شي وټ غواړي خلکو سره ملاوي ګلون به ظلم دي نو سوي خلک د پی ټي اي په حواله تاثیرات ته خلکو یاره خدای شته زبدو وایم چې الله دې د تیمور جګړه ته ہدایت ورکي زکه چې پدی حلقه کې صرف او صرف کرپشن شوی دی هغه څنګه ده شی وی یو یو غالي یو یو روټ چې لسکاله مخ کې څنګه او هغه شان اوسم پروت دي ا بالکل مطلب سو وی چې وسړې وی چې یاره یو 20% کار شوي یا 30% کار شوي دي په نو نو حلقو کې ودا سي خو ځبه ودا سي او مچدل ت zero% کار شوي دي بس راغله ده پَرَشوٹ باندې راغه او په سي جیپ تکي هو تخته دو ماته یا چی چې کلاس فور نو کری ته مو جګړه په 5 5 लाख روپۍ خرڅووله زبر تک قسمم په دې باندې وخرم چې ما ته بخپلو سترګو ما ګتلې دي لیدلې بې دي نو ډېر زیاتہ بیمه نشوي د هلکې سره استادانو سره بل خصوص ډېر زیاتہ بیمه نیو دوکا شوی دا گورنمنٹ امپلوي سره ډېر زیاتہ بیمه شوی دا کومه تاسو په پته یلم به درلغه سی پی او سی پی فاند او جی پی فاندس ایشو چې کومه نه پاري کې بس صرف او صرف غلا شوي دا نور هیڅ شي نه در شوي او زديده حیران يم ټیک شو لا ځ غلا دی وکړه خو کم اس کم یو 50 پرسنټ کغلا کینو 50 پرسنټ خو کار مو ککنه نو دی 1 پرسنټ هم کار نه دی کړی نو ډیر خلک متاثر دي گورنمنټ امپلایز ډیر زیات متاثر دي عام خلک ډیر زیات متاثر دي چې پاږی کې موستلی د ریګي خلک دي ریګي کې د بيزلي ډې راغټه ایشو ده د روډونو ډې راغټه ایشو ده دا سي دا سي روډونه شته چې اوله ورځا ریګي ته د مرکانډير سايټ تتلې ومه تاسو یقینو کوي چې یو روډ باندې روانو سمخ کې زې په سر مازالم پکې وکونه او جره لکه مخ کې و یقینو کوي چې ګاډي موټر لو پیدل لاړو نو پخپلا سيتي کې لکه دا بازار ته مچدا سکل نه چرتا سو رورل ایریا نه را س چرتا نارت یا ساوث نه مین کیپټل اف کے پی کے پشاور کې پښتند د سپسمنده علاقہ د سپټ علاقہ نو ډېر زیات ایشوز دی او بس سره ف سر ف کرپشن شوه دی تاسو چې کله لارت شي خلکې ته خپلې خلکې ته مسایل وګورنه عوام سره یې لري د تیمور جړ سلیم جګړه لکه تاسو کوم خبرو کچې را کرپشن شوه دی یا خلک ته خبرې نو خلک حقیقت کوم دغه شاندی شکره ده الحمدلله چې چرته تلې ما عوام اوس پوي شوه دی شهور پکې راغله دي لکه عوام اوس دانوي چې د کمي پټه لري او دا د دې لېډر څوک دی عوام خپل کینډیډیټ سلیکټ کوي اوس عوام پوښو اوس عوام ما ان شاء الله هغه کینډیډیټ سلیکټ کوي کی چې کوم ورته په میدان ناست وی جګړه هو په خپل ټینيور کې یقینو کوي چې په خپل حلقه کې ماتا 1% کسانوم نه دی ویلي چې مونږ لیدل یا ور سره ملاوشي ویو یا ور سره سې ایشوز ډیسکس کړي یا داس خبرې نو ډېره زیاته لکه سړی ت ډېره زیاته غوسه ورشي بلبدا خبرردو کم چې تیمور جګړه چې کله کمی اپښو ده بالکل خپل حل کې ته نه راغله دا بیسیکلی بيلونګ کې د جګړانا چې کوم فنڈ راغله دوه ربتی دوه ربتی ناروبې فنڈ راغله له ټوله تخوله ده جګړه ټوړه ده په هلکه باندې لس روپې نه دی لکولې برتیانو کې پیسې غشتې دي زه پی ګوایم الله ګوایم زه ګوایم بل تاسو زما په خلم یقین مکوي لار چې په هلکه کې خپلو غرزی چې دا روډ نه وګورې تاسو کنده کا پر یوګورې دا سړک نه وګورې او بلدار چې دی صرف او صرف درامي کړې دی په ټي وي باندې ناشتي په میډیا او سوشل میډیا باندې ناشتي هغه کم چې 99 دیس والاس پروژه دراما شروع کړی وا هغه کیسو کو چې صرف خبرې کړې دي عملی کاری یو شې نه کوي او مطلب عوام ته هم او شهور ملاوشوي اوس ابل روزو کو ری تاسو یو ویڈیو به ډیره زیاته سوشل میډیا باندې وایرال شوي دا چې دغه تتلې او ور پسته تلې چرته کمپین کوي نو خلکو په منډو رغشت زغلولې دي نو تاسو په خپل دي عوام ان شاء الله دي عوام ته شهور ملاوشوي دي دا به ان شاء الله په 8 تاریخ باندې خپل زمير او خپل عقل مطابق فیصله کوي خبرې ترې تاسو ورې عام خلکو د پی کے یوکم اتیاج کم آتیا د پاکستان مسلم لیگ داړه خچ کم نامزد امیدوار دی جلال خان او چکم په علاقو کې همنګداسه علاقې چې پی کے یوکم اتیا کی راضی په علاقو کې په تیر وختونو کې سشبی دي دا غا علاقو خلکو هم دا یو هله سرګندکای چې کراتلون کې وخت کې د پاکستان مسلم لیگ نن نامزد امیدوار جلال خان کامیاب شون او هغه به غیبره پسمندګی د دا, دا علاقې یا چکم نور بنيادي مسايل دغه په خسته توګه باندې حل کی ځکه چې ا مخالک ده هم ویل چې د پی کې یو کم اتیا کم زیاتره علاقې دي کاري کټه جاباد رازي بورډ بازار رازي یا نو مختلف قسمه چې کم علاقې رازي پاغي کې هڅ قسمه داسې زه پوری کارونه نلې شي چې هغه مقامی خلک متوي نه بلکې ام خلک ده هم ویل چې په تیر وختونو کې چې څوک هم کامیاب شي ویني او هغه بیا د خلکو ته پوسپ مختل نه راکړي د تعلیم په حوالہه صحت په حوالہه نور چې کم بنیادي مسايل دي پدېواله هم عام خلکو خبرې ترې وکړي چې راګي زیاتره ماشومان چې کم دي نو هغه به تعلیم پاتې شو د تعلیمی دارودني شوالی د وجنه د وړو وړو صحت د مرکزونو د نشوالي د وجنه هغه ترې زیات مسایل دي نور مختلف قسمات کم غټ غټ مسلې دي د وبودنې کا سې نظام شو د روړو جوړول کندې کپرې د روړو ټول د بجلی ناقصه نظام د سر سره چې کم نور مختلف قسمه مسایل دي نو په دې حوالے د عام خلکو خبرې ترې تاسو وريدي چې کومه ده پاکستان مسلم لیگ نند لاړه چې کوم د پی کې یو کم اتیا نامزد امیدوار دی جلال خان هغه به دال کامیابی غته بوټ ورکړي ځکه جلال خان د نوي سوچ د نوي کلي او ځوان نمندري او د ځوان نمند په توګه باندې جلال خان په ټوله علاقې کې پیژندشي د دل لاوه د سماجی او خیرخيګړې په میدان کې هم د جلال خان د کردار د غیری خدمات واستین شو او عام خلک د یو متفقې په اساس لوکا جلال خان لب په اتمه فروري د کال 2024 په امو انتخاباتو کې ضرور ووټ ورکړئ او کامیاب وو ام دې سره نن نهي خصوصي خبرو نه سر ترسي د دې پروګرام قربا سره جاري احتجاجات ورکئ الله پامان